رب العالمين إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. حسب النظام مطابق اگر که مونږ بیمارۍ نه پریدي او ناظم صاحب امر دی په ځای به راوړو، یعنی په کار خدا و چې نائب د دې دپاره وي چې مناب په ځای زمونږ نائب خبرې کړی او ناظم صاحب چې کومه خبره وکړه د اخلاص، تاسو ماشاءالله ټول علما یاست، زه به تاسو ته څه خبرې وکړم. خو دا به ووایم چې الله چې کوم د آیات کې موږ ته حکم کړی دی وما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. الله امر کوي موږ ته په عبادت سره چې هغه خاص الله لري. دا اخلاص یو داسې کلمه ده، کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. هر هغه عمل چې تاسو کوئ که اخلاص پکې نه قبل دې نشته، حتی لا اله الا الله محمد رسول الله که په اخلاص ونه نو نه قبلېږي. تش د رسول خان کلمه به رسول قرآن به ویل کوټ کې د هندوانو مسلمانانو جګړه شروع شوه، مسلمانان زورور شو، هندوان به راوتل، به دقه به ویله چې رسول خان کلمه وایو. په دې نه پوهېدي چې رسول خان کلمه څه شی دی. نو که چېرته زما او ستا اخلاص نه وي نو زما او تا نه دا کلمه نه قبلېږي. او هر هغه عمل چې په غیر د اخلاص نه وي قبلېدی نشته. او کله چې اخلاص وي نو الله یرفعو. په دې اخلاص سره الله ستا کلمه ستا عبادت دا الله اوچتوي. بطور مثال به زه دا ووایم چې حضرت سعد بن عباده څومره عمر تېر کړی دی په اسلام کې، لیکن درجه څومره اوچته ده. اهتز عرش الرحمن لسعد بن عباده. صحابه کې ګوره دغه ډېر کم عمر په اسلام کې تېر شوی دی، لیکن درجه څومره اوچته ده. دا په څه؟ په اخلاص سره چې هغه د عرش والا ټول په دې خوشحاله چې د سعد روح موږ له راغی. دارنګې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو سړی قیامت کې پیش کړي چې د هغه 99 قضیه وي، موږ ته یا دعوه ویو یا قضیې وو په هغې باندې، او دارنګې دوسیه ورته وایو، ملف ورته وایو چې هر یو ملف یې د سترګو په نظر او الله یې پیش کې ورته وایي چې دا ټول تا کړي دي وایي چې او که انکار خو نه شي کولی. په زما کاتبینو خو په تا ظلم نه دی کړی، وایي چې نه بالکل حق دی. نو هغه دومره پریشان شي چې زما خو دا 99 دوسیه نیسي، زه به دې کې کمې نه خلاصېږم. او الله وله یو کارډ ورکړي او هغه کارډ د نجات
نو هغه وایي چې زه به په دې څه وکړم دا 99 دوسیې دي دا به د دې مقابل کې څه وکړي الله ورته توله کې واچوي نو هغه ټولې دوسیه د 99 چې کوم دي 99 دوسیهګانې اوچتې شي او دا یو کارډ چې کوم دی نو ښکته شي دا کارډ د څه وي د لا اله الا الله محمد رسول د مرګ په وخت کې د مرګ نه مخکې هغه دا کلمه په دومره اخلاص سره ویلي چې الله تقبل دا سبب چې اخلاص دی نو د دې اخلاص په وجه هر عمل جنت ته تلل پسې دي په اخلاص دي په غیر د اخلاص نه شي دلته دا راتګ ستاسو کې اخلاص پکې نه وي نو هسې تاوان دی خسرت دنیا والآخرت په سره ګرمۍ کې برالی او چا به ټکسي کې روپۍ ورکړي خو الله تقبل نه دی خو که تاسو په اخلاص راغلي وئ خو کېدای شي ستاسو د اخلاص د وجې نه الله زمونږ او ستاسو په دې محنت کې همت واچوي او دارنګې برکت واچوي او دا دنیا ته پیش کړي په دې اخلاص باندې علماء ډېر بحثونه کړي دي اخلاص څه ته وایي خو بهتره به زه دا ووایم چې اخلاص لکه څنګه چې بعضو علماء ویلي دي چې دا یو داسې لفظ دی داسې یوه کلمه ده چې دا د زړه ته نوتې نه وي نو ستا یو عمل هم نه قبلېږي او کله چې ته دا اخلاص ستا زړه ته دننه شي د الله سره د مینه پیدا شي د الله سره د شوق پیدا شي نو الله ستا بیا هر عمل قبلوي بعض صالحین وایي چې ما 100 کاله په خپل اصلاح د نیت باندې ما 100 کاله خواري کړی علاج مې وله کړی چې کله مې 100 کالو کې دا اصلاح د نیت وکړه او اخلاص ته مې راوسته نو بعد د هغې نه څه شي شو 100 کاله مې نور بیا په راحت تېر کړي دارنګې اقبال هم وایي که نه چې سجده د عشق سجده عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا کہ دا عشق سجده وي خو په عبادت کې به مزه راشي او که نه نو داسې په سجدو باندې او آخر کې دا وایي چې دا سجدې ما کافر جوړ نه کړي اقبال لکه سر چاته کته کوم او زړه مې چېرته دی دخول الاخلاص زړه ته خو د زړه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وایي چې دا ټوکړه ده چې که دا ټوکړه سمه شوه فصلحت سائر الجسد ټول وجود دی بیا سم شو دا په څه سمېږي په اخلاص سره اللهم ارزقنا اخلاصا في القول والعمل اللهم اجعلنا على اخلاصك ورضاك دا به ووایي زما ورونو په دې اخلاص باندې که تاسو د نیکانو بندیانو حالت وګورئ وګوره موږ هېڅ نه یو هېڅ ځکه نه یو چې 14 ټلیفونونه راپسې مولانا صاحب کوي یا بل مولانا صاحب کوي نو په 14 ټلیفونونه هم راکاږي په اخلاص سره ګوره په ایمان یې وایي یو هم نه راځو او هر عمل چې ته په اخلاص سره وکړې نو الله به د دې اجر په دنیا او په آخرت درکوي تؤتي اکلها کل حین هر وخت به تا د دې ثمره ملاویږي او دا اخلاص یو راز دی پټ د بنده او د رب ترمنځ چې کله دا راز موجود شي نو بیا د هر څه برابر وي لکه حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي یو څاڅکی وخه چې د الله د رضا لپاره توی شي د جهنم اور په هغه سترګه نه راځي او نه شي سوځولی دا څومره لویه خبره ده
خو چې دا وخت د خدای د رضا لپاره تېر شي، نه چې د خلکو لپاره. بعضې جومات کې چغې ووایي، بعضې څه ووایي په دعاګانو کې، دا کله قبلېږي؟ قبلېږي هغه یو ساز کې چې په توره تیاره کې ستا او ستا د رب ترمنځ توی شي، نو الله ستا سترګې په اور باندې حرامي. دارنګې علي بن حسین هغه صدقه چې پټه د شپې هغه وچه ډوډۍ به په خلکو تقسیموله، نو وایي چې سر صدقه تطفی غضب الرب، دا پټه صدقه چې کوم ده نو دا شی کوي، دا د الله غضب سړی. او دا ډېر داسې حالتونه دي د نیکانو بندیانو کې، مونږ یې وایو نو شپې ورځې پرې لګي. ناظم صاحب وایي چې مختصر خبره وکړي، خو دا خبره داسې ده چې د دې خبرې که ته په اخلاص باندې بحث کوې نو ستا به ته به ستړی شې او خبرې به خلاصې نه شي. خو دا یو پټ راز وي. حسان ابن سنانی رحمت الله علیه د هغه کور والا روایت کوي چې شپه به شوه نو سړی به کټ له راغی، او چې به کټ له راغی نو ته خداني، زه به یې داسې دوکه کولم لکه مور چې ماشوم دوکه کوي او ټپوي چې وده شي دې پاڅي. سناني به چې زه به ذهن به راغی چې دی وده شوی ده نو ده به منډه کړي، په ژړا به الله ته ودرېده. د خپلې ښځې نه د خپل عمل پټو چې چېرته ریا پکې را نه شي. هغه عالم تقریر کې د سترګو نه یې وخې د یېرې د الله نه وخې را روانې شوې، نو د دې وجې نه چې خلک دا ونه چې دی یاره ده خو ډېر وژړل، نو زر زر یې مخ پاک کړه او ویله چې یاره الزکام اشد، زکام ډېر سخت شی چې خلک دا وایي د سترګو نه د زکام د وجې نه وخې دی. د نیکانو بندیانو دا حالت. نو زه دا ویم چې دا یو سر دی اخلاص ستا او ستا د رب په منځ کې. په دې اخلاص به موږ او تاسو په دې دنیا او په آخرت، په دې دنیا کې هم په مزې کې او آخرت کې هم په مزې کې، پس په دې اخلاص چې کله تا کې اخلاص راشي نو خدای شته چې د سعودي عرب ګرمي څه ته وایي، کله تا کې دا اخلاص وي نو دا میاشت به په تا څنګه تېرېږي چې زه به یاره بلې میاشت له به اجلاس ته به زه به انتظار کوم او دا به راځي او زه به زه شورا لازم. ولې والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورا بینهم. بعضې ملګري وایي څه پکې دي شورا کې، و د خدای حکم دی، هېڅ هم پکې نشته، ټول تکالیف دي. د حکومت تکلیف بیل دی، د کفیل تکلیف بیل دی، د کور تکلیف بیل دی، د ډوډۍ تکلیف بیل دی، د ټکسي تکلیف بیل دی، خو الله په خوشحالي دي. وامرهم شورا بینهم. په دې خاطر دې ځای له راځم چې الله رانراضي شي. لکه عامه قاعده به ته وي، واده څه شی دی؟ ډوډۍ ده او خوشحالي ده. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې که چا دعوت درکو دیني نقصان پکې نه وي نو هغه دعوت به ته خامخا قبلې. نو تا د دې دعوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لفظ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې ته به دا قبلې، زه په دې خاطر دې دعوت نه ځم، نو فلک الاجر. لاړې ډوډۍ دې وخوړله، هلته دې مستیانې وکړې، الله دې اجر ورکړي. ولې د پیغمبر حکم تعمیل دې وکړه. یو سړی د خدای د حکم تعمیل نه کوي، شورا وایي څه شی دی؟ زما ورونو دا یو لوی معنا لري دا اخلاص. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله دې وکړي چې زموږ دې زړونو ته دا اخلاص دننه شي او موږ په دې اخلاص راجم شو، په دې اخلاص سره خوار شو. د دې وجې نه که موږ او تاسو کې دا اخلاص پیدا شي نو ته ګوره چې ستا محنت به کوم ځای ته رسېږي. دا ګوره د شیخ القرآن الله دې پرې ورحمېږي، د هغه
د مهنت او داغه د اخلاص یو ثمره ده چې نه موږ تاسو هغه خورو په هغې مزې کوو زمونږ ستاسو ثمره نشته که خدای قبوله کړي نو وروسته خلک به ووایي چې یاره څوک وو او څوک نه و چې القرآن الله دې پې ورحمېږي حسین علي صاحب مې راوستی ووایي 300 ملیون مې ورته راټول کړي او دا غوښې مې خوړلې بیا یو مازدیګر چې تلو نو دی نه مخکې د بدرې غاړې ته وی راځه هلته مونځ چاته لاړو چې مونځ یې وکړو 2 رکعته اودس یې وکړو ما نه تپوسونه شروع کړل چې دا پلانې څنګه ته ناست دی دا څوک دی ما چې دا ټولو مشر دی دا بل دا ټول وایي ما ته یې وویله چې یار سب سور ہے ټول سوران دي زما سره خبرې ازاد ما چې ستا په خو یو مسلمان نشته دی ته خو دا ټول سوران دي وایي هغه ډېر په افسوس راته وویله چې بې نه یې اوسه ته مې ته پته وکړه زه به نه یم او تا ته به مې پته ولګي زه به نه یم خو د دې سورانو به تا ته پته ولګي هسې زه دا وایم چې دا بیت المدرس اسلام کې څه حیثیت لري چې زمونږ علماو دا مدرسې جوړې کړي دي او په غیر د ټکسه دا نه چلی زمونږ د پخواني د دې امت علماو دا کار کوو عبادت یې په غیر د پیسې نه دی چې ټیکس یې اخیستی نه وي والله که درته تقریر هم وکړي که ټیکس یې اخیستی نه وي د سره نیجي مخکې به د سره طی کوي چې دا به راکېږي نه نظم د سره دې ته اخلاص وایي دا خو د هغه اخلاص و چې ځان سره به په لوښي کې ډوډۍ او ترکاري واچوله او په کلي به ګرځېده په کلو به ګرځېده خپله ډوډۍ به خوړه زه ورته دا کولی شو خو خدای دې یقین کېږي چې دا اوبه څوک رانه کړي دلته سبا دې طرف ته ګورم هم نه زه خو راغلی وم او زه شیخ صاحب وم دې لقبونه مونږ ډېر تباه او برباد دا کوم لقبونه چې تاسو نن سبا مونږ او تاسو پلانې شیخ صاحب پلانې شیخ صاحب حقیقت دا دی چې لکه اسلام او اخلاص دا یو بل سره تړلي اسلام دې نه قبلېږي په غیر د اخلاص نه او د دې وجې نه د دې د ختمولو د دې د خرابولو لوی شی د رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې اخوف ما خاف علیکم زه ډېر یېرېدونکی په تاسو باندې د څه شي نه یم د شرک خفي قالوا وما شرك خفي يا رسول الله الرياء یو ملازمات او سمات نن وخت وي چې هغه د ریا نه خلاص دي زما استاد شیخان بدعتین او مشرکان رانه خیمه یقین وکړه چې صفت یې ونه کړي چې نن شیخ صاحب 1,000 روپۍ صدقه ورکړې ده اخبار کې د پسې ور نه کړل او جریده کې د پسې ور نه کړل چې سبا د سره خبرې ونه کړي نن د یو شیخ صاحب تعریف ونه کړي چې شیخ صاحب نن دا وویله نن شیخ صاحب دا وویله په خدای دې یقین کېږي سبا له سره سلام هم ونه کړي شجرة طیبه اصلها ثابت وفرعها في السماء خبرې نه اوږدوم جواد صاحب هم ډېر مودې نه پس راغی اوس به دې خبرې کوي خو دا درته وایم چې ټول په ګډه ووایي ان صلاتي ونسکي ومحیایي ومماتي لله رب العالمین لا شریک له زما استاد راتله زما استاد کېناستل د یو بل سره زما استاد پاڅېدل د یو بل سره لله الله به تا ته د دې اجر ملاوي او که دا نه نو خسر الدنیا والآخرة نعوذ بالله زړه خو ډک دی خو دا به ویم چې د امیر صاحب د امر تعمیل دی چې خبرې ختمې کړم الله دې وکړي زمونږ دا اخلاص دې زمونږ زړونو ته خدای دننه کړي او الله دې مونږ په دې اخلاص سره جمع کوي او په دې اخلاص سره دې الله بیا خبروي او دا همیشه دپاره دې زمونږ قول او عمل د اخلاص مطابق